δεν μπορεί να πατάνε, αν το κάνω, μα θα γίνω να κάτσω κομματιάρα και δεν σου θα ακούνε τη συνάντηση και τη αλλάξη. Όταν θα πατάνε, θα κούρουσε, ακούγεται, θα την ακρίδα, θεό δεν είναι άστη. Όταν ακρίδα, ο διακικάς τέτοιος. مدرسه تولیگو او د بچو سره غریب سره به سره کم در بس ګوریدات ما جاي
چې تولار چې ما بچي سبق لزی او واپس یې کوټ راول تر کې پوری بچي تاسو دې رمانه چې زمونږ د عادت تاسو ټول دنیا ته رسوي او په دې کې سره نه نو ټول وطن شریکوي یقینا چې نن ټول دا وطن د فغم کې دی د پدات کې دی د سانحه یو انساني سانحه ده او د دې ډیر اړخونه دي او دا یو طرف ته یو انتهایی بربریت او ظلم او وحشت او دویم طرف ته دا د دې معاشري اخلاقي حالت ښیي موږ ته چې دا د معاشري اخلاقي حالت څه دی موږ په کوم ځای کې ولاړ یو او په دې کې د چا چا څه ذمهداریانې دي دا قوم به څنګه د دې اصلاح به څنګه کېږي د دې واقعې په وجه نتیجه کې ډېر سیزونه داسې زمونږ د اخلاقو په باره کې هغه ظاهر شو چې د هغې په باره کې چې باید چې مونږ ټول کینو او په دې باندې غور وکړو چې دا درندګي او دا ځناورتوب او دا خو بیخي د انسانیت نه ماورا یو سیزونه دي دا خو د انسانیت نه یې د سره نو مونږ ظاهره ده چې دا ټول وطن په دې غم کې دی او په یو شاک په حالت د صدمې په حالت کې دی د حکومت دا ذمهداري ده چې کوم خلک رانیولې شوي دي که دلته واقعي د اسلام قانون وي او د اسلام لکه قرآن چې مونږ ته وایي ولکم فی القصاص حیاتن چې تاسو دپاره په قصاص کې ژوند دی دا د قرآن دا د الله حکم دی نو دا د قرآن او د الله حکم مونږ رسو کړی دی ځکه مونږ په دې حالت کې یو دا وخت د انځور بیرته د بابا سره ولاړ یو په چا غریب باندې چې په مسافرۍ کې دا آواز وشو او څومره غټ درونه آواز وو پوهېږم نه چې پښتانه دې څه وکړمه وروره خو ډېر زیات پوره پاکستان پوره پښتانه څه ولاړ دي په دې بچي دا دوک درد غم ستا دې په دې زړه باندې آواز درته څنګه وشو خبر څنګه شو بیا وروره څېدې څنګه وګورې دې واقعې ته په کوم نظر السلام علیکم تاسو ډېره مننه چې تاسو دلته راغلئ زمونږ مو تپوس او سعودي کې ما یبو کې وم دا رنګ واقع ما ته ملګري ټېلیفون وکړو بل ملګري ته چې ډېر ضد لوټ ده او ما خپل خیال دا و چې کېدی شي مونږ کور کښې هم ټینکۍ ده وړه غوندې نو ما هغې کښې به غورځېدلي یو واړې لوریانې یو دوه کالو یو څلور کالو ما یې کېدی شي هغه یو بیا مېړه ته نو کړو غونډه شپه غونډه هر څه څلور بجې مې بیا راته د ترور ځای وایي چې دا رنګ پوسټمارټم کې څه چل دی ته ما ته ویلې خر نه ما زه خو وړکې نه یم چې لکه زه زه تا ته دغه دا رنګ وایي چې دا رنګ شوي دي قطر شوي وو هلته خوا کې باړۍ کښې پرته وه دا رنګ رنګ کار شوی دی ورسره مونږ سره ټول پښتانه پاکستان ولس ولاړ دی بالکل کوم چې حکمران دی غوښتنه څه کې دا یوازې ستا بچی نه دی دې نه په سلونو بچي دغه شانتې کیسونه مخکې راغلي دي مخکې نور هم کېدی شي الله دې نه کړي الله دې نه کړي څه غوښتنه کې د حکومت زه هم عمران خان نه دی خپل د سعودي وزیر اعظم نه دی هر څه څومره محکمې دي بیا وایي ما ته انصاف ملاو شي زما قاتل ما په مخ کې زما د ښځې په مخ کې ریام شي ایله به یې مونږ دې وړي چاکلیٹ والی دستی سیکل والا بستہ مسافر چکلیٹ
Ik heb het niet gezien. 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 Ik heb het